د بهرنیو چارو وزیر کابل کې د میشتو هیوادونو سفیرانو د سیمه ایز او نړیوالو سازمانونو له استازو سره ناسته کړې ده. په دغه ناسته کې ښاغلي متقی په افغانستان کې د ټاپي ټاپ نوري فایبر او اوسپنې پټلۍ پروژو د پیل په تړاو ویلي چې افغان خاوره کې د دغه پروژو د عملی کار پیل په حقیقت کې سیمه د جګړې پر ځای د پرمختګ لوري ته بیایي. هلمن یو چې د ټولو شریکانو په اراده همکاري او نیک نیت یوه ورځ د دې شاهدانو اوسو چې ټاپي تر خپل منزل مقصود پورې ورسیږي او د پاکستان او هندوستان ولسونه هم ګټه ځینې واخلي. د افغانستان په خاوره کې د ټاپي نه لیکي د عملی کار پیل په حقیقت کې په سیمه کې له جګړې او سیالۍ څخه د پرمختګ او همکارۍ پر لور د بحث بدلون ده. ښاغلي متقی غونډې ته د خبرو پر مهال له ګډونوالو غوښتلي چې د سیمې او ولسونو د هوساینې او پرمختګ لپاره هڅې وکړي او د منفي سیالیو پر ځای د هیوادونو ترمنځ مثبت تعامل ته مخه کړي. د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان او سیمې ښیرازي یو له بل سره تړلې بولي او په همدې هیله له ټولې سیمې هیله لري د مشروع ګټو په نظر کې نیولو سره یو له بل سره همکاري وکړي. په ورته ډول له دې فرصت څخه په استفادې له سیمې لیرې هیوادونو ته هم پیغام ورکوو چې د افغانستان اسلامي امارت ټولو هیوادونو سره د متقابل احترام پر بنسټ مثبت تعامل ته چمتو دی. د یادونې ده چې تېره اونۍ له کلونو ځنډ وروسته د اسلامي امارت د چارواکو د پرله پسو هڅو وروسته له ترکمنستان هیواد سره په ګډه د ټاپي او یو شمېر نورو پروژو عملي چارې د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې پیل شوې.